درنو لیدون کو به هم ستړي مشي ډاکټر صاحب یو بل اړیکه لرو ټول ته په یو ځای ان شاء الله تاسو ځواب ورکړي. کمال صاحب موږ سره کلی کې کړه مهرباني کمال صاحب ستړي مشي. ایو دنیا مننه دي خدای دې وکړي جوړ ساتمن اوسې هم دې ډاکټر صاحب ته او د کابل قهرمان دې دل په تا او کارتون په تخصل سلام الله وړاندې کوو. علیکم السلام تاسو ته دې چې روغ او جوړ اوسې مهرباني. اجي سر د خرحات خبره ده دغه په دې ټوله کې کومه وو چې موږ یو ښه رهبر تر اوسه پورې نه لرو، ځکه چې موږ د 5000 کلن تاریخ داوا کوو مګر د 50 کلن تاریخ جواب دا اوس نشي ویلی، ځکه چې موږ په دې باندې کار ونه کړ چې موږ د دې عامش دغه 30 کاله یا 50 کاله چې موږ پاکستان سره مخالفي یا کله چې پاکستان آزاد شوی موږ د ازادي نه ده منلې یا وار وخت موږ د دې ازادۍ په خلاف جوړ شوي یو دا معلومه خبره ده چې هغوی موږ ته کار کوي. یا مکه شپه غاډي ته د دې یو اعلان جوړ شو چې او د سرحدي خلکو ته د چین خلکو ته او د اخوا د دور بابا دی ولسوالۍ خلکو ته کارتونه ورکړي پاکستان خپل شناختي کارتونه په تر دې کې نو په دې بیا په هغه دفتر باندې واغ نه و دا خلک بدله ډله وسله او بیا هغه کارت به چې دوی یاد ته نو بیا هماغه محل چې کوم سپینګیره ده یا قبایل ده هغه به دې کارت باندې امضا کول او د دې سړي تایید بیا کوي چې دا قبایل ده وروره او دا دا یو مثلا ګوره دا روانه و دا خبره مونږ ته اطلاع راغله مونږ په تلویزیون کې چې غواړي خو هیڅ چا دې هغه ونه کړ پښتنه ونه کړ چې دا کار څوک توضیح کوي او دا ضمانت څوک کوي. دا یو مثلا بل مثلا دا ده چې مخکې ډاکټر صاحب د اردو خبره وکړه تا ته خو څو دې په تلویزیون کې پاوې دي چې اته کاله ما په شمشاد کې تیر کړ خو په دې ارمان کې وم چې په یو پاکستاني پوځي او سر راوچت کې چې زه وګورم چې یو پاکستاني پوځي ګرځي دا ارمان ما دا اته کاله کې د شمشاد نام د شهر مانجن راخته تاسو د حمزه بابا راغه تورخم دا ما او د حمزه بابا تورې نه راخته کیږي دلال دی ګیټ ته وځي راځي د دروازې ته راخته تاسو نو ما ته جوړا راځي د ما او د دې چې بدې کې تاسو لیکل کړی و جاو لیکل می کړی نو هغه به چې موږ کتاب ورو داګه کې شیر جوړ کړو و چې د خپل خیبر په کینا د جبر تور کرخه لکه د یار په زنه چې د بل خال وینم یعنی د وژړل وخت کې څه کړی او دا شیر نه چې مدیریت وجه ده موږ ولسو کولای چې مدیریت وکړو او نن سبا پاکستان لاره بنده کړې موږ خفه یو ولې چې موږ خفه اوسو دا په دې خاطر چې موږ دا زوپو چې موږ یو بدیل لاره پیدا نه کړه په دې دنیا کلونو کې چې هغه پاکستان همیش موږ سره کار کوي بل خپل د منطقې خلک چې وو په خوښه ګلابه دي وو جمعګله دي وو دغه د قبایلو مشرانو په تورخم کې او چې کله به پاکستان به ورته ما ته بل راکړه بیا ګلابه دي چې سبا کنځینه پښتنه وکړم چې تاسو بل درکم که در لکم یعنې هغه سره مرد وو هغه جمعګله جم د میندې لاړو یعنې هغه کوم مشران چې وو د سرحد پښتنه کوله د سرحد دروازه خلاصه کړله خلکو په مختلفو لارو باندې دوی ووژل د القاعده په نامو او د ترورست په نامو هغه خلک یې ختم کړل. بل اساسي خبره دا وه چې د موږ استخباراتو چې په سرحدونو کې کار کړی او ډاکټر صاحب ته معلومات ته ډېر ښایسته ښایسته نیالګي موږ هلته کړي دي او هغه سمات ته رسېدلي وو هغوی هم ته کار کوو کله چې مجاهدین ورنه وتل په مختلف شکل باندې دغه مخفي اسناد د مجاهدینو د طریقه د پاکستان استخبارات خلاص ورغلل هغه خلک یې څه ووژل یا څه فرار شو او هغلته هغه مبارزه چې کوم د سرحد په خاطر کېده هغه ړنګه شوه ختمه شوه. اوس اوس چې کوم دغه کوم خلک دي اوس دغه ګناه د دې کرښې خلکو ته هغه دې غره چې دا کوم خلک پراتې دي ګناه د دې خلکو ته دې خلک د خپل پوښتنه نه کوي دا خلک باید دا اوس راځي چې مظاهرې جوړې کړي تاسو مظاهره جوړه شي باید پر ترخم کې په خیبر کې په لوړ کې باید دوی مظاهرې وکړي هغه پاکستان هغه کوم چې د سرحد نه هغه پوښتنه دي هغوی ته ټول عمر موږ ویلي چې ګوره جنګ په تاسو ده که نن موږ تاسو جنګ نشته د موږ په وطن کې تاسو په خاطر باندې موږ جنگ کوو موږ راغلي یو همدې خاطر چې جنګ په سرحد ته پاکستان موږ مداخله کوي دا اوس د ډاکټر نجیب حکومت سره چې پاکستان جنګیږي سره د ډیورنډ کرښه ده مجاهدین نه مني هغه نه غواړي مجاهدینو خبره نشته خو دا خبره موږ ورته کولې نو د تاجي دې په کمونست او د بل په نامه به موږ یادولو او ویلو به چې تاسو خو د اروسان او موږ خو دا په درې شپېتم کال کې پروسه کې لوستي وو د پاکستان د استخباراتو د آی اس آی د سی آی دا مسائل موږ لوستي موږ ته معلومات چې دا توسعه ده نو مجاهدین ته نه ګلبدین ته نه بل څه دا ټوله د خپل نفع په خاطر به جنګیږي. اوس څومره د بدبختۍ خبره ده چې یو غلام ملک چې هغه ټول عمر د بل چا په لاس جوړ شوی ملک ده پنجابۍ ده موږ ورپور خان یو هغه د بغه د دروازه بنده کړې او زه ورته خفه یم دا په دې خاطر چې موږ یو صحیح رهبر نه لرو حاجي صاحب جانه که دوه ساعته به خبرې وکړو لړم سوځي او اور اخلي او ډېر خفه یو ځکه ډاکټر صاحب ویلي اردو رښتیا دي خلکو چرت راکړ موږ هغه منظمه وکړو ګوره حاجي صاحب جبران
نیم میدان وای د جلال آباد د مجاهدینو لاس کې و، نیم د دولت په لاس کې و، په هغه خو شپېتم کې. مګر بیا هم د موږ هغه بیرغ په خاپخ باندې ولاړو، همدغې د طالبانو په وخت کې. مګر نن نه پوهېږو چې دا څنګه یو رهبري ده، دا خلک څه غواړي، ولې یو پوښتنه نه شي کولی د دې خلکو پوښتنه. دا اوس خو زما د خپله سرحدیانو ته، هغه شینوارو ته او هغه فلیزیو ته دا اعلان ده چې تاسو خپله پوښتنه په خپله وکوي، که یو نه ځي ورکېږي بربادېږي. سلام علیکم، ډېره ډېره مننه، ډېره زیاته مننه کوم کمال صاحب، مننه کوم. مهمه مسایل ته اشاره وکړه، یو ډیره مهمه مسله چې نه باید پی خفه شو، هغه ځکه چې مونږ رښتیا هم څه نه دي کړي چې نن پی خفه شو. مونږ باید د شرم احساس وکړو. البته د حکومت په ادرس وایم، حکومت باید دغه څه مخکې له مخکې څخه ورته اقدام کړی و چې نن باید مونږ پی خفه شوي نه و. ډاکټر صاحب مهرباني، یو مورد تاسو ته، حکومت باید شرم احساس وکړي. د حکومت چا نه متشکل ده، دغه ډلنه په پاکستان ایران کې جوړ شوی دی، او دغه متحده ایالاتو، دغه انګریزانو، د دوی جهاني متحدینو د دې ملک په سرنوشت باندې تحمیل کړی دی. او بالاخره دا اوسنی حکومت، دا دوه سری حکومت، جانکیری راغی دا حکومت موږ ته جوړ کړ. دا خو د انتخاباتو نتیجه نه ده. د انتخاباتو نتیجه خو روښانه، یو جمهور رئیس لري، جمهور رئیس وزیران یو کابینه جوړوي، هغلته ملي شورا ته وړاندې کوي، او د هغوی د اعتماد رای اخلي. دا خو جانکیر ده، جانکیر حکومت ده. او بالاخره هغه ډلو چې نږدې څلور لسیزې د بیګانګانو د اهدافو د تحقق دپاره په دا ملک کار کړی ده، د هغه نه موږ څنګه انتظار ولرو؟ ډاکټر صاحب، کمال صاحب هم دغه مسئلې ته اشاره وکړه. داسې راپورونه رښتیا هم خپاره شوه چې پاکستان پوځیان هڅه کوي چې شناختي کارتونه افغانانو ته ورکړي، هغو کرښې په دواړه غاړو کې چې پرته دي. وګورئ، افغان حکومت هیڅ ډول اقدام ونه کړ. او یا بله دا چې افغان حکومت هیڅ ډول اسانتیا هلته د دغو خلکو لپاره څکه نه ده رامنځته کړې چې هغوی په افغان زړه حکومت باندې زړه وتړي. نو بیا رښتیا ولې خفه شو مونږه؟ مونږه دا حکومت د افغانستان د افغانانو حکومت نه ده، دا تپل شوی حکومت ده. دا د امریکا، دا د بریتانیا، دا د پاکستان، دا د سعودي عربستان، دا د ناتو، دا د ایران ګډه پروژه ده چې د افغانانو په سرنوشت تحمیل شوی ده. نو بیا د ایران خبرې وکړلې، درې نیم میلیونه افغانان مخدره مواد ته محتاج دي. تر دغه جنگ نه، تر دغه خونړي جنگ نه، هغه جنگ په مراتب خطرناک. ډاکټر صاحب، بخښنه غواړم چې مداخله کوم. تاسو مخکې ویل چې پاکستان د دغه څه لپاره څه رامنځته شو چې باید د استعمار هغه اهداف دلته پلي کړي. تاسو اوس ویل چې دغه حکومت هم د هغه چا له لورې څه رامنځته شو چې هغوی خپل اهداف لري، بریتانیا همدغه ډول، امریکا. نو بیا خبره خلاصه ده، افغان ملت باید ګیلن نه له حکومت څخه وکړي، نه له پاکستان څخه وکړي، او نه د هم له هغه استعماري قوتونو څخه وکړي. کاملا په وسوس کې هر افغان باید په دې پوه شي، هغه ډله چې پاکستان ایران کې جوړه شوې ده، او دلته یې تا په ملک باندې، تا د ملک په سرنوشت باندې تحمیل شوې ده، د دوی نه انتظار ونه لري چې د دوی به د افغانستان د ولس لپاره خدمت وکړي. فقط یو چین ولسوالۍ کې نه، په مجموع د دغه دیورلاین داخوا پاکستانیان فشار وارده ای پس همیز و خلق بانده چه منطقه تر که یا ده پاکستانی شخص شناخت کارت وخلی، او ده حکومت ده خانه هیچ راز اکشال عمل وجود نداری. عملا نش پارس ولس پوستین دیر دا خودی دو ایرانلاین پاکستانی نظامیان جولی کلی پا ده ننگرهار که پوده ده 50 کیلومتر یا 50 کیلومتر دی مختر آگلی دی په پکتیکا کې، د افغانستان په ډېرو سیمو کې، ولې دولت خانه هیڅ راز تر پرونه پورې د حکومت نه منله چې ګویا دوی د مخ ته راغلي اوس، خو پرونه بیا پوستې ور وسپارلې. دا په څه معنی ده؟ د افغان حکومت بې غوري ورکوي، دوی اصلا بې خبر دي. دوی په دې کې مصروف دي چې کوم ریاست چای کوم ولایت چای فکر نه کوي چې بې خبره به نه وي په دغه دسیسه کې. دوی ورسره ښکیل دي، شریک دي، کومه معامله کې، پټې معامله کې. دا ډلې څه دغه خانه جوړې شوې دي، او بالاخره د هغوی د برنامو، د هغوی د پروګرامونو تطبیق کوونکي دي په دغه سیمه کې، په افغانستان کې. طبیعي ده دوی باید شریک واوسي. هادي ورور موږ سره پلي کړه، مهرباني بښنه غواړم، لومړي ځل لپاره سکه مو اړیکه پرې شوه. مهرباني، ستړي مه شئ. بلی، بله، سلام علیکم. علیکم السلام. سلام برای شما، برای مهمان محترم. علیکم السلام، خوش آمدید. مهربانی دوست عزیز، برنامه شما به خاطر توخم و سرحدای ما شما هستند. بله مهربانی، مشکلاتی که از طرف پاکستان و یا از حکومت پاکستان هرگاه وجود میاد. بله بله
مهربانی دوست عزیز، صدای مرا از طریق تلفن بشنوین. تلویزیون بله مهربانی. ببینن این مشکلات از طرف پاکستان است، از طرف خود ماست. این خود ما مردم جور کردیم این مشکل. ببینن ما شما در افغانستان زندگی میکنیم، هر کسی اجازه وطن خود، ملت خود، کشور خود داره که دروازه را بسته کنه، آواز کنه، اقتدار کشور خود میباشه. اما این مشکل ما شما چی هست که کتازی ها معلوم نکردیم که ما تا کدام اندازه جای ما، تا کدام اندازه، تا کدام قسمت ما باید باشیم، تا کدام قسمت سرحد ما، لحظ ماندره سابق ما، از وقت ما، از آلنیس، از زمانه، از وقت امیر عبیبالله خان، عبدالرحمن خان و اینا هستن. این مشکل اونا و زیادتر از مشکل که ایجاد کردن مجاهدین موسوم ایجاد کردن. وقتی که مجاهدین موسوم در پاکستان زندگی میکردن، وقتی که حکومت سابق و دست مجاهدین افتاد، ایده دروازه کوچه ساختن، فقط در سرک عمومی ساختن دروازه پاکستانه. و اینا منافع شخصی شان دو اینجا بود، از منو پاکستان منافع شخصی شان بود. هر کس در کشور خود زندگی کار میکنه، هر کس میخواد به خانه خود کار بکنه، هر کس میخواد وطن خود خدمتگار باشه. این از وقت از سه رهبرای جهادی ما هستن. چرا نخواستن که در افغانستان هر کسی که زماندار میشه امو سرحد و اندازه خود معلوم نکردن؟ مثلا خط دیورن میگن، خط دیورن در تابال معلوم نکردن که خط دیورن در کجا هست. در وزاق و در جلال آباد شان در خط دیورن ها در طول اتاک هست. چرا میره معلومات نکردن؟ خدا بازی دادن، خدا فریب دادن، فقط چیشتن در هر جا چیشتن و لاف زدن و پتاخ زدن و دیگه هیچ کار بر وطن مرشما نکردن. این رئیس جمهور مرشما اینجا اعلان میکنه، علیشان جنگ اعلان میکنه، که کسی میرن بغل کشی میکنن. چرا اساسی کار وقتی که در پشت سرشان میگن، وقتی که میشینن بر مرسوم و وعده میتن، وقتی که در میز مذاکره میشینن، چرا میره طرح نمیکنن؟ چرا که شان فیصله نمیکنن؟ ببینین امروز مردم ما شما نسل در مانده پاکستان زندگی میکنن و ما مردم پاکستان خود حکومت شرایدت دارد. مردم پاکستان که در پاکستان هستن امرای افغانان گشت که ما در پاکستان زندگی نکردیم، فقط در یک دو مارد تبنم در یک سفر خواستم که من در پاکستان ببینم که چی شکل است. اون هم در سال 82 رفتیم، دیگه وقت نرفتیم که مجایدین آمدن نرفتم. پاکستان امرای کسی که در پاکستان زندگی کرده، افغانان ما شما که در پاکستان زندگی کردن، تمام بچهشان به تحصیلات عالی رسیدن، تمامشان تاجر هستن، از همه چیز آگاه هستن. مردم پاکستان به مردم ما شما بدی نکرده، اما وقتی که حکومتش بد میکنه، به مقابلش حکومت ما بد بکنه. بد نکنه که آدمش بکشن، نفرش بکشن، مردمش بکشن، در مقابل که سیاست اساسی داشته باشن تا بفهمن که برادر پاکستان بفهمن که همین یک مردم هستن، الان یک کلا دارن، یک مغز دارن، یک اوتریته دارن، تشکر. بله تشکر دوست عزیز، واقعا دیرو مهم و مسئله تا مشاره وکره هدی ورو دکتر صاحب ته اجازه ور کوشش تاسو په خبرو باندې خپل تبصره ولې دکتر صاحب میره بني دا ورو ډیر په سرحد باندې ټینګار لاره په سرحد مو معین سي سوا ما راځي یو کړه دغه بشریت تاریخ ته وګور. دغه ویتنام کې ډیر سکال جنگ و، دا ویتنام په دو برخو تقسیم شوی، ویتنام شمالی و ویتنام جنوبی. پس دیر کال جنگ نه دو ویتنام سره یو ځای سول، واحد ویتنام سه. دو جرمنیان په دو برخو ویشل شوی و، یو جرمن ملت په دو برخو ویشل شوی و. وروسته د اویا کلونو نه دوی سره یو ځای سول، یا نه پوهېږم 1915 نه دا دو نوي پورې لږ موده کېږي، دواړه سره یو ځای سول او بالاخره واحد جرمني جوړه کړله. دلته د ډیورن لاین دواړه طرف افغانان اوسېږي، دا د یو لوی ملت یوه برخه ده. خیر دا طرخ اوس د ډیورن لاین په نامه باندې یو څه اوس امریکا او پاکستان تحمیل کړله په 1940 کال کې، او د افغانستان یو لویه برخه جلا کړله، یو څه د پاکستان په نامه جوړ کړله. قرارداد تسوی ده، موږ د انګریزانو سره قرارداد کړی، د انګریزانو په تل سره د دې سیمې نه نوره قرارداد ختم ده. او څه څه امریکایانو، بریتانویانو په افغانانو تحمیل کړي دي یا په هندوستان تحمیل کړي دي، زما د نظر هغه کوم قانوني اعتبار نه لري. دا ملت به که نن وي که سبا وي یو کیږي، دا واحد ملت ده. او دا پوله اساسا څوک په رسمیت نه پیژني،
نه عبدالرحمن خان به صلاحیت لاره، نه اوسنی حکومت به صلاحیت لري چې دا معینه کړي د پاکستان د دولت سره چې تا حد چیرې ده، زما حد چیرې ده. زما حد معلوم ده، دا ټیک سین ده. که نن نه رسېږم خیر، زمن به مو رسېږي، لمسیم به مو رسېږي، تل دغه څه د حکومتونو له صلاحیته بله برخبر وه، خو تل په دغه کرښې دواړه خواړه افغانان دلته ځورول شوي دي، کړول شوي دي. نو کنی منی بر دا پر سمانا چه ترا نزدی رازا خو نی منم زد دانو بیا پر سمانا اساسی خبر دادم چه دغا چست پدا منطقه که روان دی دوی که رقابت لری در روسیه سره او بالاخره غلط دیگو پر ارتباط خپل اهداف لری افغان ملت دوار طرفه چاقا خواد دی ایرانلین دا خواد دی ایرانلین دی قربانی سوی دی دلتا دی افغان ملت پزد بانده یا نوی توتیه روانه ده د دې توطیې شاته پنجاب ده، د دې توطیې شاته بریتانیا ده، د دې توطیې شاته متحده ایالات دي، د دوی جهاني او منطقي متحدین دي، او یې خواته ایران هم. او په کل کې زه وایمه چې دا خط کوم اعتبار نه لري، دا د دې دولتونو د صلاحیت نه پورته ده، دا د دواړو ته د ایرلین دواړو طرف په ولسونو پورې تعلق لري، دا ولسونه باید تصمیم ونیسي. بیا هم یوه اړیکه لرو، مهرباني ګرانه ستړي مشئ. سلام علیکم. علیکم السلام. تاسو سلامونه وړاندې کوم، معرفت الماسم د کابل ښار نه. مهرباني سر تاسو مخکې محترم میلمه ته سلام وړاندې کوم. تاسو مخکې د افغانستان پاکستان د منځ هغه ډیورنډ کرښه چې پرته ده په دې کې تبصره وکړم. زما منظور نظر دا ده چې د مدت اعتبار د مخې ډیورنډ د افغانستان او د انګلیسانو تر منځ د یو قرن په مدت کې دی امضا شوی. هغه قرن تقریبا په حدود 15 کاله یا 14 کاله یا تقریبا 40 کاله وړاندې نقش شوی. دا خود په خود نور په اصطلاح سره یو منسوخ معاهده ده، اعتبار نه لري، قانوني او حقوقي اعتبار نه لري. ولی دا هم په یو ولی لرم، ولی مې دا ده کله چې مونږ ادعا کوو چې هغه تعداد خلک چې دی ډیورن اخواته پراته دي، یعنی پښتانه دي، دی افغانان دي، هغه قدري کې متل ده وایي ما عاشق څه بی خبر. هدف ما دا ده آیا دغه خلک اوس منی چې واقعا دی افغانان دي؟ دا یو سوال ده. او بل خبره مې دا ده چې که چېرته د پاکستان دولت لکه د انګلیسانو د لاشخور په عنوان باندې دا ادعا وکړي چې دغه شی مونږ ته په میراث پاتې ده، اگر چې ما مخکې هڅه کوو چې نور قانوني اعتبار نه لري، خو احیانا نن زمان د زور خبره ده، هغه احتکار لري، هغه زور لري، هغه قوت لري، هغه منظم منسجم دولت لري. مونږ د جنګ په حالت کې یاسو، هغه توقعات چې لکه عادي دولت باندې کېږي مونږ د افغانستان دولت نه نشو کولی. زما نظر دغه شی و چې څنګه قانع وکړی شو هغه خلکو ته چې ډیورنډ نه اخواته پراته دي، دوی دا ووایي دا قبول چې مونږ افغانان یاسو، تر هغې دغه عملا نه قبلوي. دغه افغانان چې نن ډیورنډ نه اخواته دي اولینه خلک چې دا دوی ته خوانه اذیت کېږي، زمونږ افغانان بل خلکو ته خوانه اذیت کېږي. مننه کوم ګرانه، ډېره مننه تاسو، ډېره مننه، مننه کوم. وخت مو هم لنډ دی ډاکټر صاحب، وروستۍ خبرې د ورور په تبصرې باندې. یو خبره په 1940 کال کې یو د فرندوم اجرا ساخوا کې من جمله دغه افغانانو هغه سیمه کې چې ډیورنډ نه خواته ژوند کوي په مجموع کې په دې رفرندوم کې په حدود 20 نه تر 15 زره خلکو ګډون لري. په داسې حال کې چې میلیونونه خلک هلته ژوند کوي، دا 15 زره خلکو چې په رفرندوم کې ګډون کړی و او پاکستان دا یو ناچیزه فیصدی ده. زایم چې دا په اوس وس کې هم څوک ځان ته افغان وایي نه وایي، هغه جلا خبره ده. اساسي خبره دا ده چې دغه قرارداد چا د پاکستان د دولت سره نه ده کړی، دا قرارداد د بریتانیا سره سوی و، قانوني اعتبار نه لري د بریتانیا د وتلو سره. او هغه قرارداد که هم دا صراحت نه لري چې هغه برخه د په بریتانیا پورې تعلق ولري، فقط افغان دولت دا منلی او چې هغه ته خاطر به خلکو ته وسلې نه ورکوي او په عین حال کې به خلک نه تحریکوي د بریتانیا په ضد باندې. دغه حدود که به قطعا اعتبار نه لري، پاکستان دولت باید په دې باندې پوه سي که دوی وغواړي و نه غواړي، دا دواړه خواوې افغانان باندې موقف کې نه ده چې موږ ورسره وغږیږو په دې اړه. موږ اساسا د پاکستان زموږ طرف نه ده، زموږ طرف بریتانیا ده. بریتانیا چې دلته اوس قوتونه حضور لري، اول زه د بریتانیا له غواړم چې دوی د افغانانو نه باید وزر وغواړي، تاریخي جفا یې کړې د دې ملت سره. او دوهم
هغه څه چې امریکا او متحده ایالاتو د امریکا متحده ایالاتو بریتانیا د خلکو باندې تحمیل کړی دی، دوی باید د یو تاریخي جفا په حیث باندې دا ومني چې دغه ملت سره جفا سوي، د دې ملت نه باید عذر وغواړي او جنگ هم د جنگ دوام د سولې تامین د دوی په لاس کې ده. نور د افغانستان ملت نه غولېږي، دوی باید با جنگ ختم کړي او دغه اجیر دولت چې هغه هلته د پروژې په حیث رامنځته کړی ده، دا یو مصنوعي دولت ده، دا مصنوعي دولت ده، نور دغه پروژې باید بې ختمې شي. چې وخت مو متراکړه درنو لیدونکو، له تاسو هم یوه دنیا مننه کوم. تر بیا مو په الله سپارم، بریالي اوسئ.